دغه اشاره دا پسته سپ درې د کی کې نس پټول مرجا کې بستا غوا بستا فائدہ ده اوس اشاره تاریخ نور سم چې دکانو ته مجاهدین نیم سات بار ځان سواس منا جزاک الله خیر بیا د دخمن تر کالا تا طالب فوز نه لسه کې نه ټاک پر وکاله یعنی ناري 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 يا ګاتر مابه عمومي ډمبر سړک دی چې وځه مجاهدینو تر کنټرول لاندې دی نن د جمعې ورځ چې سوال لسه و درې سمې چې خمرې کال د محرم د میاشتې سره لښته منې ټک مجاهدینو همدا اوس هم دغه پوسته فتح کړه تاسو وینئ چې پر اکټانې وشتل او پر دښمن باندې همدا اوس په دغه سیمې کې جګړه روانه ده الله اکبر فتح الله اكبر تسيا لا تطال ترى فورتك راسابيك
ما شاء الله غازيانو ما شاء الله الله اكبر ما شاء الله ما شاء الله غازيانو غنايم راوړه الله اكبر زامبل مرته کل دچ مجاهدینو په غنیمت ونیول ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله مبارك مسا غازيان الله اكبر مبارك مسا غازيان مبارك مسا مبارك مسا غازيان مبارك مسا مبارك ظالمار استوديو محترم مریدونکو دا مرسیکل په غنیمت ونیول شو دا راکټ هم په غنیمت او دا مرمیو سره ما شاء الله دا ټاور ته چکاوله په نوښه سره